الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد سورة الأعراف آية نمبر 203 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخفية دون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها. دي آيات شأن نزول سبب نزول أغداو كافرانو بل نبي عليه الصلاة والسلام فرمايشي معجزات غفتل دي خبل خوخي معجزات مثلا ورتويل بي ستا دا مكة مكرمة كي مكتا ويلي روانيكا مكة مكرمة خو جاي خوشكست جويها ندارا مکه مکرمه که روانی و بو نشته نو دی به ورتویل سی دلتا مکتا تو ویلی روانی یا نبی علیه صلی اللہ علیه وسلم سی و آغا فقیر و مسکین و نو دی به ورتویل سی تا اللہ تا سوال وکا سی تا تا باغو ندر کی تا تا لولو کورونا قصرونا بلدنگو ندر کی نو دی به نبی علیه صلی اللہ علیه وسلم تا ویل سی دا معجزات تو ما تراو مون تراو کہ اللہ ندر کوي تل اللہ نه وغواړه خپل انتخاب وکړه خپل دا اللہ ته سوال وکړه سما ته دا معجزات راک اللہ تعالی فرمای و اذا لم تاتهم او کله سترات للونه کې دوی ته بیاتن په یو معجزه باندې هغه معجزه سې دی غواړي دی فرمایش ور کوي کله سې هغه معجزه دی ترانه وړي قالو دی وای لو لجتبیتها تو ولی پخبل دی انتخاب نکئے چرا تو بذات خود ای معجزه را انتخاب نمی کنی تی خبل وغوالا کان اللہ تو ایسی دسی معجزه را کن تی اللہ ندر کئیم تی وغوالا اگر او نمیتم تو طلب بکو انتخابی وکن اجتبا یجتبی اجتبا دا انتخاب کولو توائی غور کولو توائی مصدر اجتبار دی فاعل مجتبر دی مفعول مجتبار دی مجتبا لکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام په صفاتو کې راځي مجتبا ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام الله تعالی په ټولو بندگانو کې غوره کړی ده انتخاب کړی ده و اذا لم تاتهم او کله سترات لول ونه کې دوی ته بیاایت په یو معجزه قالو دا مشرکان وای لولا اجتبیتها دولی په خپل دې معجزه انتخاب نه کوي سی الله یې ندر کوي تی انتخاب وکړه سی الله یې ندر کوي ته خپل و معجزه غوره کړه مونږ ته وړاندې کړه قل الله نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وایي سی دې مشرکانو ته ته جواب ووایه ا جواب دسې ده اے مشرکانو دې الله پیغمبر هغه دې الله دې امر تابعدار وي یا الله پیغمبر هغه د سینه کوي چې الله ته وای دا معجزه راکه دا معجزه راکه دا معجزه راکه چې الله څور کوي هغه بیانوي چې الله یې نور کوي دی به الله سره نور ذاتي مناظره مناقشه نه کوي هغه دی وحی تابعداري هغه فرمایشي خبرې الله ته نه کوي چې الله دسی وکړه دسی وکړه دسی وکړه قل تو اوایا انما خبر داده بلنه ده اتبعو تو بگوی جز این نیست اتبعو زتا بداری کم ما دی آغا قرآن یوحا الی کم سی ما توحی شوی ده من ربی لجانب دی رب زما
زدي قرآن متبع يم تابعداري كم شيء سمعته وحي سوي زد فاغيب سرواني زدي چا فرمايشاتو بسي نگرزم نا الله تعالى تفرمايش خبري كون دا يو مانا دوهما مانا دي دي دادا سي كافرانو ويل سي الله تعالى معجزه ندر كوي يا تسي مكم معجزه غوالو اغنى راولي نو تخبل يو معجزه انتخاب كغوركا يك معجزه را انتخاب بكو بري ما بيار الله تعالى نبي عليه الصلاة والسلام توي ستاسي ما جب خلق يسو مشركانو لدي قرآن نلو معجزه دا قرآن كريم دا دي انبياء وكل طول معجزاتو كلو معجزات سنگ تز دي تپامو دي موسى عليه السلام همسا سي آغا بخطاق لغي باجدها جول شو آغا پا غي وقت كي معجزه و كنن سبا آغا همسا چير ترا پايدا سي فرزن چير ترا پايدا سي چير توي رأي ولي دلتي خطا كي اجدها دي نجولي نا نجولي دارنگا موسى عليه السلام سي كومتی گا پامسا اوگل لغن دولس چنی روانی سوی دوازده چشمه آب روان شد کاماغ تیگه اوس را پیدا که چرت مثال را پیدا سی فرزن اواغ دی موسى عليه السلام امسایی او بسم الله وی وگی ایو چنم نجنی راوز آغا پا غی وقتی دیگه اعجاز و نور نن سبا آغان ختم ده قرآن دی نبی علیه صلی اللہ علیه السلام وقتی معجزه و وسم معجزه ده سی تسمر دی دنیا عمر ده زون ده تر قیامت پوری داب معجزه ای زکر دادی اللہ تلا کلام ده دی اعجاز ختمی گی نه ورز پورز زیادی گی خو ختمی گی نه و قرآن کریم که دسی معجزات که دسی مسائل دسی نن سبا دیگه اعجاز معلوم سوال انشاءاللہ مو تاسی جای پو جای رو رسی گو پاگجی که ببیانه و تاسی بو مرتحیران سی دا نن سبا سی دا علم و سینس کم پیشرفت کم ترقی کلی پر مختگی کلی دی قرآن نوی معجزات که را ظاهر سیم سی تاسی واری مرتحیران بشی دیر و کافرانو دی ایمان سبب گرزیده لیده نو قرآن دسی دیل دینا غیر نوری معجزات واری لو لجتبیتها و نور معجزات ولی نراوری انتخابی وکا کانا اللہ نبی علیہ السلام تویسی دیتا ویسی دی قرآن متبعیم لدینا لوی معجزه نشتر قلت ورتوی انما خبر دالا بلند جزء النیس اتبع ما یوحا الی زتا بیداری دی آغت سکوم کم سمات وحی کیگی من ربی لجانب دی رب زما زکدا دیر لوی معجزه در زد نور معجزه بسی نگرزم ندی نور انتخاب کن دا تفصیلی کوي هذا بصائر من ربكم دا قران دا یو بصیرت ده بصائر دا جمع دی بصیرت ده تاسو دې خبرې ته پام وکړئ یو بصیرت ده جمع بصائر راځي او بل بصر ده جمع ابصار راځي بصر دا ظاهری نظر ته وای دا سترګو نظر زتاوینم تماوینې چتوینو زمکوینو اسمانونو لاروینو دې ته بصر وای لیدل دسترگو لیدل جمع ابصار او یو دزړه لیدل لسی په زړه کې ته په یو خبر پویسه هغه ته بصیرتون وای جمع بصائر راځي یک بینش ظاهری می باشه یره بصر میگه جمعش ابصار یک بینش قلبی می باشه بینش باطنی که در دل تو یک چیز را ببینی او را بصیرت میگه جمعش بصائر نو دا قرآن سیده دا قلبی بصیرت ده دا قرآن دا روحانی بصیرت ده ای سړی په زړه کې معنوي بصیرت رڼا پیدا کی ها دا قرآن سی دا بصائرو دا قلبی بینش ده دا قلبی رڼایی ده دا روحانی رڼایی ده من ربکم لجانب دی رب دی تاسو و هدن دا هدایت ده و رحمتن دا یو رحمت ده لقوم یؤمنون اغا قوم تسی غوی ایمان لري دا هدایت و رحمت ده دلته یو سوال و جواب کو هغه بصائر جمع وویل دا قلبی بینش ده قلبی رنایی ده قلبی هدایت ده هغه یې جمع وویل بصائر بصیرتون یې ونه ویل او دا هدن او رحمتون دا یې بیا مفرد وویل او سره له دې سي له دې دریو سرو قرآن مراد ده نو خو باید یا دې ټول مفرد ویلي وای هذا بصیرتون و هذا هدن و رحمتون یا دې ټول جمع ویلي وای هذا بصائر و هدایات و رحمات یا دې ټول جمع ویلي وای تا اول جمع ویل اخلي دې مفرد ویل دې ته یو توجیه کړ و
وای ابصائرو جمع ویل صدا قران قلبی معنوی روحانی رنا ده قران په یو جهت کې نه درنا قران د ژوند په ټولو برخو کې رنا ده که قران ژوند را واخلې قران هدایت ده رنا ده که معاملات را واخلې خروج او فروخ قران پکې بصیرت ده که عبادات را واخلې قران پکې بصیرت ده که اخلاق را واخلې قران پکې بصیرت ده که سیاست را واخلې نظام را واخلې قران پکې بصیرت ده نو قران یو بصیرت نه ده د ژوند په هر برخه کې دا بصیرت ده نو ځکه عجم راو هدن و رحمتون ولی مفرد راو وای ځکه دا خبر لپاره دی هازاده هازا قران مراد ده نو قران یو هدایت دی وی لار دی صراط المستقیم ته سړی رسوي او قران مفرد و رحمتون مفرد و اذا قرئ القران دی آیت سبب نزول دی آیت سبب نزول دسو نبی علیہ الصلوۃ والسلام له هجرت نه مخکی سکله د مکه مکرمه کیو سده به ال تلاوت کول المنذبه کول نو شاته به صحابه کرام ولاړول نو شاو خاص به کافران ناستو اوغه به یو بل تویل سده کله المنذ کوي دی خپل مانځي کې قران لولي نو تاسو شور معشور کوي نو ای شور معشور کوي یو څوک به شفیلقه وږي شپېلې به وږي څوک به چکی وږي څوک به چغي وږي سی په دی باندې دا تلاوت او دا قران ګډ وټش دی په مطلب باندې پوی نشي الله تعالی دا آیت نازل کړ سی اے مؤمنانو تاسو د کافرانو په شان مکوئ سی قران ویل کیږي نو تاسو هغه ته غوږ نیسی او چوپ ودریږئ و اذا قرئ القران او کله سی لوستل کیږي کله سی تلاوت قراءت کیږي د قران فاستمعوا نو تاسو غوږ ونیسی استمع یستمع استماع غوغ نیولل گوش نهادن تاسی غوغ ونیسی لهو دی قرآن لرا و انسیتو او تاسی چپ ودریگی انسیتو ینسیتو انسات باب دی افعال لرا چپ ودریدل لعلکم ترحمون ترسو تاسو مانی ترحمون رحم موشی تاسر شما رحم شود اکثر مفسرین وی سدا آیت پا حق دی المانزی که نازل شود دی قرآن او ریدل پا المانزی که دا فرض ده کله سملا صاحب قراءت کوي ته به پاغه پسې لشا قراءت نه کوي ته به استماع کوي غوږ باندې سي گوش میگیری و ان سي تو چپ به ودريږي اکثر مفسرین دا خبره کوي او دا دلیل ده پدې کې چې له امام پسې ورسته باید سړی قراءت ونه وای چپ باید ودريږي ځکه د لمانځه قراءت دا فرض ده له لمانځه نه بهر قراءت د لمانځه قراءت هم فرض ده او استماع او ردل هم فرض دي او لان منځنه بهر قراءت فرض نه ده مستحب ده ثواب لري او ردل هم سنت دي فرض نه دي که سړی وخت درلود غوږ دی ورته ونیسي کنه کولای سي خپل کار وکړي واذكر ربك قوم ته خطاب وسو موږ تاسو مؤمنانو ته الله تعالی حکم وکړو سي تاسو د قران دی تلاوت په وخت کې هغه ته غوږ ونیسي او هغه ته چوپ ودریږي وذكر ربك في نفسك اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ارشاد کوي اے نبی صلی الله علیه وسلم یاد کا خپل رب فی نفسك خپل ځان سره تضرعا وعاجزی سره تضرع عاجزی توای وخیفتن او کویر سره خیفتن په اصل کې خوفتن لخوف نه ده خوف ویر توای ترس رمیګا بیا اغا واو ساکن ما قبل مکسور اغا پو یا بدل سو خیفتن سو تو یاد که خپل رب فی نفسی که پو خپل زرو کی پو خپل زان کی تضر رو عن پو عاجزی و خیفتن پو ویری سر یعنی سی طلع اللہ نا یریگی که تو از اللہ می ترسی پا دسی یاد اولو سر یاد که و دون الجهر من القول او اللہ ما یاد اول دون الجهر پو دا زور خبر من القول دی خبرونه په زوره په زوره یما یادوه ست چیغه وگی ټول دنیا را خبره کی الله یادوه بالغدو د سبا په وخت والاصال او دی بیگا په وخت اصال دا جمع دی اصیل ده اصیل لمازدیګر نه تر ماقام دی ټیم توای ولا تکم من الغافلین او تو مکیګه له جمله دی بی خبرانو لا هغه کسانو نه مکیږه چې هغه د الله له ذکر نه بې خبر وي غافل وي
ان الذين ودي ايت کی الله تعالی دی ملائکه و شان بیانوی او دا ترغیب کوي الله ما او تا دا ملائکه دی الله تعالی ډیر لوی مخلوق ده او ډیر قوی مضبوط زورور ده ډیر زیات زور ور سره لکه دی جبرئیل علی السلام په حق کې راضی چې هغه ته چې الله تعالی امر وکړو چې دا قوم لوط تباکا دې خاریه هلاک تباکا وای جبرئیل علی السلام د خپل وزر جبرئیل علی السلام در طرف بال خود د خپل وزر په یو طرف کې په یو بڼکه کې وای دا ټوله خاریه اوچته کړه چې اول آسمان ته سما او دنیا دا نږدې آسمان تر دې پورې اوچته کړه بیا لږ نه لاندې راخطا کړه او داسې وای دا شپږ سوه وزرونه لري نو دا د الله تعالی ډیر لوی مخلوق ده هغه د الله تعالی لوی مخلوق هغه د الله تعالی په حضور کې عاجزي کوي تکبر او غرور نه کوي الله تعالی ته تسبیحات پاکی بیانوي هغه ته په سجده پراته وي نو چې دومره لوی مخلوق د الله تعالی منقاد تابعدار وي موږ غوندې عاجزه مخلوقات چې دوه ټیمه روټۍ ونه خورو بیا هم سترګې زیړې زیړې تاویږي که اوبه ونه څښو یو څو ګرمي کې بیا ځاتې کار خراب وي یا نور معمولی معمولی مرضونو نه بیا موږ تاسې تکلیف یو د شپې چې بجلي ولاړه سي له دې وړکیو وړکیو ماشو نه په تنګې خوب نه راځي زه خو خپله دونه خفه سم چې دا موږ لا څه شی یو اوس وګوره بجلي لاړه داتې نور خوب نه راځي ولې نور داتې ټول زور توان او طاقت ختم سو یو ماشي مقابله هم نسو کولی نو هغه لوی ملائکه چې د الله تعالی عبادت اطاعت کوي عاجزی کوي موږ خو باید بالکل اطاعت بندگی وو ان الذین یقینا هغه کسان عند ربک سیتا دی پروردگار په حضور کې لا یستکبرون عن عبادته اوغوی تکبر نه کوي اوغوی لوی نه کوي عن عبادته دی الله تعالی دی عبادت نه ویسبحونه او دی الله تعالی پاکی بیانوي دی الله تعالی پاکی بیانوي ولهو او دی الله تعالی لره یسجدون دی سجده کوي تابعداری انقیاد کوي تر امدی جو پوری بسته په دې آیاتونو کې د دې خبرې وضاحت وسو چې دا کافران سي نبی علیه الصلاة والسلام ته وایي چې ته موږ ته فرمایشي معجزات راوړه فرمایشي معجزاتو ته حاجت نسته ده دا قرآن په ټولو معجزاتو د ټولو انبیاوو کې ډېره لو معجزه ده ځکه ابدي ده تر قیامت پورې ده او بل دا قرآن دا بصیرت ته بینایي ده هدایت ده رحمت ته لپاره دي مؤمنانو نو دې قرآن سره پکار دي چې دا کله تلاوت کېږي موږ ورته غوږ ونیسو او چپ ودرېږو تر څو الله په موږ باندې رحم وکړي او موږ که چېرته تلاوت کوو الله یادوو هغه باید په پټه پټه یاد کړو په عاجزي او په خوشو او دا عبادت چې موږ تاسې کوو دا موږ سره مناسب ده لازم ده ځکه ملائکه له هغو لوی شان سره د الله په حضور کې عبادت او اطاعت کوي موږ به ولې د الله عبادت اطاعت بندګي نه کوو د دغو آیت په آخر کې ایو سجده دا واجب ده دا تقریبا په ټول قران کې څوارلس جار راځي په نزد احناف د شوافع په نزد پنځلس جار راځي دا سجده واجب دی بابا سره یو سجده و دې سجده طریقه دا ده مخ مخ به قبله ته سي الله اکبر و وای لکه د مانزه د سجده به وکړه درې واره به سبحان ربي الاعلى کی وای بیرته به سر را اوچت کی الله اکبر نور نیت خالی په زړه کې بیا راتیر کې چې زه سجده کوم د تلاوت او سلام پکې نشته چې راجک سي السلام علیکم السلام علیکم دام ضرور نه ده او دام ضرور نه ده چې ته ناستې بیا ورته جک سي که په ناستو د تلاوت کول بل په ناستو سجده وکړه جګېدلو ته ضرورت نشته که په ولاړو د سجده کول له ولاړو نه سجده وکړه خو اودس ورته شرط ده په اودسه باندې به دا سجده کوي بیا اودسه به یې نه کوي نو که سړی بیا تلاوت کول لحفظنا لیادونا لیادونا خسرای تلاوت کول سی اگر که اودسی نی نو که آیت که سجده را غی بیا دی سجده نکی سی کل اودس وکو بیا دی آغا سجده وکر دا او بل که یو آیت که سجده سرای زی پا زی وای مثال و سیو حافظ سابی دا جای دا سورت یادوی دا آخری نو دا غا صفحه پای وجو باندی ناس تر زان سره وای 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 په اخر کې بدای یو سجده کوي ځکه دا په یو مجلس کې سیاه یو آیت څومره وای بیا به یو سجده کوي او کدی دا آیت یو اړ ویل
بیا د چا سره خبرې وکړه، یا کمرې ته لاړې بیرته راغلې، یا اوداس ته لاړې بیرته راغلې، بیا دې دا آیت وویل، بیا به دوه سجدې کوې، بیا دوه سجدې در باندې لازمیږي. او دا واجب دی، لازم دی، سړی باید خامخا وکړي، په دې کې باید سستي ونه کړي. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. یا الله دا قرآن کریم ترجمه او تفسیر خپل حضور قبول و منظور کړه، دنیا او د آخرت سعادت هم نصیب کړه. یا الله لکه څنګه سی تا وفرمایل چې دا قرآن بصیرت ده، هدایت ده، رحمت ده. یا الله موږ ته ظاهری قلبی بصیرت وګرځوې، موږ ته رحمت وګرځوې، موږ ته په دنیا او په آخرت کې هدایت وګرځوې. یا الله د قرآن تلاوت و حفظ هم نصیب کړه، د قرآن په علومو زړونه ژوند روښانه کړه. یا الله په حدیث شریف کې راځي چې قرآن به قیامت کې شفاعت کوي، یا الله ته شفاعت کې موږ نصیب کړه. حاضر مجلس باندې فضل و رحم وکړي. یا الله ټول تا ته محتاج یو، حاجتونه له خپل خزانو راته پوره کړي. ظاهری باطنی ناروغیو ته صحت عافیت نصیب کړي. اسلامي ملکونو کې امن و امان، اسلامي نظام راولي. کافرانو افغانستان صوبه هلمند کې ډېر لوی ظلم کړی، لوی تعدا، لوی تجاوز کړی. الله تعالی دې هلاک، تباہ، برباد کړي. الله تعالی دې نیست و نابود کړي. ا کورنۍ والا ته دې الله تعالی له خپلو عوض او بدلې ورکړي. الله تعالی دې دا بندیان دا مشکل په خیر سره حل و فصل کړي. ظالمان دا کوم څه دې سره ملګري دانیم، الله تعالی ورسره تباہ برباد کړي. مجاهدینو دې اسلام دې الله تعالی حافظ ناصر شي. بندیان دې اسلام دې الله تعالی په خیر و عافیت سره کورونو ته راولي. وصلى الله تعالى على خير خلقه.